خپل نوې کوچ سره د کاپټن سره سلیکشن کمیټي سره د غړي او استنځای سره ټول چې دی د کرکټ بورډ کې چې کار کوي ورونو سره مجلس او میچنګونه کړي دي او په یو فیصله رسیدلی وو او دا فیصله هم په پلان کې اچولی دی. کاري پلان دی چې موږ مخ له مخه باید آماده اوسو په خیر چې څه چې سوي دي موږ باندې تېر ورلډ کپ کې هغه بیرته جبران کړو الحمدلله او انشاءالله رحمان. په دغه سلسله کې زه غواړم تاسو ته اعلان کړم چې زموږ د اتلان نوی کپتن چې مخکې هم کمپتر مو زموږ ګران ورور اصغر جان اصغر افغان بکی سلننه او وایس کپتن و راشد خان وي. دا تصمیم هم دا نه دی نیولی چې خدای نخواسته راشد خان کپتنی نشي کولی. هغه تاسو ته یې دا پروف کړو هم چلان خلکو ته یې وښودو چې دی یو ډېر ښه لیډر کولی شي او زه شخصا ورباندې ویاړم. راشد د افغانستان یو لوی پوره ستار دی او په دنیا د کرکټ کې سوپر ستار دی او زه شخصا ورباندې ویاړم. او زموږ دا تصمیم دلیل دا دی په مشوره هم دا کار کړی دی د سلیکشن کمیټي ټیم سره نورو ورونو سره ټولو سره په دا تفاهم ورسېدو چې اصغر جان کولی شي زموږ ټیم په هر بخش کې ښه کپتنسي وکړي هلکان سره کار وکړي نږدې نه او هم چلن په تفاهم په یو سلسله په یو مناسب په مراتب یو سره کار وکړو او دا هم چلن د ځوانانو لوبغاړو چې څوک راځي کرکټ کې نوی ټیم ته داخلیږي د هغوی سره همکاري او خپل تجربې شریکه کړي. نو په دا سلسله کې هم باید یادوري وکړي چې راشد خان چې دی نورو کرکټرو په دنیا کې مصروف دی او د ده مصروفیتو هر چیرې چې کرکټ کوي هم چنان د افغانستان نوم اوچتوي ځکه چې دا یو افغان دی او یو واقعي افغان دی په وطن مین افغان دی. نو موږ سره ټیم کې وي الحمدلله خپل کرکټ به هم کوي او موږ باید خپل دغه کاري پلان چې خیر ورلډ کپ ته لرو او ایژیا کپ ته لرو باید پیاده یې کړو عملي کړو. آینده کې موږ په خیر کمپونه لرو ډېر نږدې وخت کې چې هلکان به ټریننګ ته ځي په خیر. نور وخت هم نیسم ډېر مننه ټول لاندې راتګ هم که نور د اصغر جان نه به خواهش وکړو چې راشي خپل خبرې وکړي وینا یې وکړي. ډېر مننه تشکر خیر اوسې. په لومړی سر کې د کرکټ بورډ چیرمین صاحب سی او صاحب تاج الملوك عالم اعظم دونی اور دیگر کپور ٹول غلی چیف سلیکٹر سے خپل میڈیا تعلان راغلی ٹول مینوتا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یو ذل بیا دیگر کپور ڈیر زیادہ من کم چھپا میدہ باور اعتماد ربا نیوک سید افغانستان لیڈرشپ حکمہ سنگ چما تیر کالم سلور کالم کپتانی کڑے وا الحمد للہ افغانستان تو نڑی تم ثبوت رسول وا ستر بار دے درون دے لکه چې مخکې ایشیا کپ دی ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ دی ٹی ٹوینٹی ډیر دی افغانستان د ډیر مهم دی. نو ان شاء الله موږ کوشش وکړو چې کوم باور مو باندې کرکټ بورډ کړی دی ان شاء الله زغ سر ته رسول ډیر زیات مننه تاسو کوم ودان.